רעים. אלון בחבר הקופ, web page concept in designing your web page development ke padyam program bande chagai bharat css nade tera ragun pe html khabaron ko lenan pe css css pal arif pada cascading style sheet na matlab de so gota css hui so gota cascading style sheet hui wo css bal she na de css matlab da de لکه دلتا شارت یا جمله مالی کلی چه if used to display html elements و دا من دیده پر استعمال هاو چه دا دی html elements پا different style یا design که منگو خیلی لکه اوف مثال پا طور دانه تا table استعمال کو table که تا html که site جوڑ که ایک بالشا خطوه چه استاد زبا که لگنو design هوار کوما زبا که لگنو رخ کلان کوما یعنی css کی چه تا سو کنکوڈ کوئی دا بخپلا html ده خو اگر html تا کود کول دی لکه پا یعنی بانی لنورم کلا اضافه کول دی یعنی مطلب طول دی html کم elements چی دی آگی بانی خخ کلا پلی کول خی دیزائن ور کول سهولت دی پا دی کی لکه مثال پا طور بردی مخی بمنگ یو پاراگراف پلیو پیچ کی لکه پار example روم کی بل پاراگراف لکل بمنگ سر او پا about us کی نما چی پا روم کی کم color کم design لگو آما را کود بمی پا about us کم کو پٹول کی CSS وی دیو دلی کوڈ کوما چی چیر تم تا کاره کارا ولیشی لکه دی که سهولتو ندی اوز بور اکلا چی تاسو مخ کی دی لکه مطلب اوز اجتیمل مندو لی CSS وی دیر سهولتو ندادی لکه اوز موضوع چی تاس شروع کری یو کسوی چی F condition مندو ولی F condition نبات لوب ولی مستر آگئی لوب نبات ولی ایری مستر آگئی ایری نوالی function نو آل تا چی او بل سر من باس related کو نو گتا بانو با من خبویشو نو دی که دیر سهولتو ندی اوز دلتا خو من گویلی چرا مطلب در HTML در elements پا مختلف دیزائنونو کی پا مختلف سٹائنونو کی خودل دی و امنگا چه در دی CSS کود استعمالو پا HTML کی پا هر سکی چه مطلب من دی CSS کود که خلا CSS کی در یا پا دری طریقو را نتاسو کولیشی اگستا سب اندی چه کما طریقه یوز کولی یا امنگ سرا external style sheet دی internal style sheet دی inline style sheet دی شاید خبر اپی دل تکو زکتا سب بیگوینی external نا مطلب داده چه بیل CSS کود کولی او دی HTML کود بیل کولی بیا وقت لنک ور کولی external مطلب بار ہے یعنی CSS کوڈ بباری internal مطلب دا ہے چھے HTML کوڈ بباری بسفر کی اور دی CSS کوڈ بباری inline مطلب دا ہے چھے اگر ہر یو لائن تب دی CSS کوڈ کوئی نو پا دی دری والو کی چھے دا دوارا ریل یوز کی گی بیا پا دی دوارو کی چھے دا بیخی دیات یوز کی گی external ذکر مطلب تاس تا چھے اگر کم ایف سائیڈو میں لیا چھے تاس تا دیا تو گوری تاس تا دی سٹائل بناو بانے دی سی ایس ایس پر آنگا دی بین پیجو نمی نو آگا دی HTML سر این انکری نو اس بمون پا آگا کم سایدو نیچے من دی نوڑو کب آگی که من نور اخکولا دیتو نیچے سی ایس ایس اس خیاد کو نو نور بمون خپل سای خیاد کو او کچے تا جاوا خیاد پیاد کو نو نور بمون بیخی خیاد کو او کبیچ بیا لکو نو بیا مکمل زمان پلاف کشو خوص رازو منگا دی سائنٹیکس لکو بس تیوری دولا کافی دی منتا راغ نمونگ اخبر HTML گوره رو تا CSS دی بیا external کار دار ضرور نگه تاف نوٹپیٹ کم کوله شی نوٹپیٹ پلس پلس کم کوله شی دار مهم نده نما HTML واقعیس و دی CSS کود چه تاسو internal use کوه سنگه use کوه internal لکه دا خوستا HTML دی کنه نزو اس پا دی که نده لکه اسو گوره از باڈی براغلم سمپل خبر دوکو ما یو پاراگراف واقعیس تر اول برا کنسپ پر کم چاگا چا سر نی پدی پاراگراف کنی دیما یو سا لکی مکول ورڈ پروگرام بزر خلاس کم کنٹرول ڈبلیو کنٹرول این یو پاراگراف لکم گو کم کنٹرول ای سرم دا انتخاب کو کاپیم که دی پاراگراف کم دا پیسٹ کم اوزون چیز کنٹرول ای سر دا سیف کم پڈکسٹاپ کی ما پیج جو کنی دی سی ایس ایس پناو باندی سی ایس ایس ٹیسٹنگ پناو باندی پدی کنی مرتور که سی ایس ایس .html سلام دا سیف کم دا اگر اکبان شاہ براوزر تر آگم یا دا فولڈر تر آشی تاسو بیو که دا تسکون دا تو اگر افتاسو دا تم پاراگراف لکن چو دا تر آگلل لکن اس خوبی ہوئی دی نما کپی واقس لدے پاراگراف نا کانٹرول سی سرا انٹر در تا یو ہاریزنٹل رو HR مو لگا سوری کانٹرول V کانٹرول S یو بل پاراگراف لکن لم راگلل
اوس په دې پاراګراف کې عارف وي چې استاد زما یې کلر خوښ نه دی سمپل خبره کوو نو دلته راغی په دې دي کې او د ایچ ټی ایم ایل ټیک ایمیل اجمنت شی سټارټ کړ فرنټ او په دې اخره کې دې راغی او دلته دا فرنټ کلوز کړ خفن خپل اٹریبیوټس یا خپل پراپرټی لري سمپل ورته ویل کې کلر کلر ورته ویل کو او کنټرول ایس سره سیف کې ایچ ټی ایم ایل کې ځلې جامې سی ایس ایس نه سټارټ کړي نو زه دلته راغلم دې ته مې ریفریش کو ریډ کلر ورته ډبل پاراګراف ته هم دا کلر ورته بس دا سیم ڈیزائن دی ورکی سٹائل ورو فیس وغیرہ کلی دنور بدل کو مطلب فیس دی خط سٹائل پر کی امدا ہو لگو اس امدا کا کوڈ دا والی چلان دی بابی کی نو خویا بے لکی او یا بے کابی کی خویا کو تکرار دے کنا دے مطلب دا کوڈ بدا روالی او ہو بے ہوئی چی مطلب ما تا بدی کی ہم دل تا پکار دے نو بدی دی کی ہم مات شیئر سٹائل کو فنڈ او دیر بعد می دغلی دکل می چکر دا می پیز زتا فنڈ مارا خیست دے کابی سر دا بتی ختم کم او دل تراغلم کانٹرول مطلب فرنٹ ٹیگ میں کلوز کر سیو میں کر یو ویو گئے گئے دا رقم حالت چپا گیا اپنی شوی پا دیم ہوگی اس کا سب بلے صفی کی لکل کو اس ویب سائٹ کو یو صفحہ میں دو سوا صفی میں پیزا سوا صفی میں لس صفی میں دری میں شلی میں یو نا چیزی اچھی اگر تمام ویب سائٹ ہو تعریف مندہ سے کریں میں اس کا سب بل پیشتہ سے میں نوزب اداکار بیا کم سی ایسی سوی اداکار زنو کم اگر یہ چیزی یو ویلی کوٹ کم چچی تنستا پکا دیتا ہوئے اس یعنی دی HTML چی سوال ایلیمنٹس دی اگر دے پارا چھتے ڈیزائن جو رہے مخبل اگر دے HTML صرف HTML کی بطر دینا بات سکے خاکہ بجو رہے چھ مطلب زمان لکہ یا فارم ریجسٹریشن چھتے جو رہے مطلب چھے رہا مطلب دلتا دے بٹن راشی در بٹن تفنگا کلر ورکم بٹن چھے زمان ورون سے دے پیوشی دا کار دے پیوشی پی ٹیکس باکس بار دے ویلیڈیشن مطلب خکولا کولو دانور دا ٹو دونوں پسکے کم پسی ایس ایس کی بکو سر دے پخلاص شو اس دا کار زمان سکو مطلب تذرا غرما عارف دا کوڈ نه دا فنډ دا می چون ختم کړ ځکه دا خو اوس اوږده طریقه شوه چې زه کار کولی شم او بل هغه سهولتونه چې ما سره هلته شته په دې کې نشته دا مې ختم کړم دا فنډ مې ختم کړ دلته ګورې ما سره پاراګراف دا به بیخي دې سر ته ونیسم هلته پاراګراف سټارټ دی دلته کلوز دی دو پاراګراف لیکل دي ما سره بس نور په کې هیڅ هم نشته کنټرول اس سره مې سیف کړ اوس د سی ایس ایس کوډ چې کوم په انټرنل سټایل شیټ کې نو دلته راځو د ټرمو سره لیکو اجمل د ټرمو لیکو سټایل تاسو به سټایل لیکي او دا هم سره لیکل شي چې ټایپ از ایکوال ټو ټیکس سلاش سی ایس ایس خو یا ساتي چې دا موږ د تاسو سره د راشمو دا سټایل واپس کلوز کړو لکه کوم ځکه چې دا هیڅ بندیږي عارف او کوم ځکه چې ټایټل ختميږي د دې دواړو په مابین کې به انټرنل لپاره ته کوډ لیکي لکه سټایل به پنکې تل ته بدا ایمل لیکي دا نه ټایپ چې ماونی کې مطلب زه چې دا کم کوډ کوم دی د دې دوه بلاکونو په مینس کې مطلب دا چې دا د سی ایس ایس اٹریبیوټس دی د سی ایس ایس پراپرټی ده دا به پیجنی از ایچ ټی ایم ایل به پیجنی نو دا چې دا په سی ایس ایس 3 او 2 ورلد ورژن کې مون سره و اوس کدا ټایپ مونږ نه لیکو پروا نه لري یعنی دا پیجنی چې دا سټایل اوپن سټایل کلوز ذکر اوس تاسو HTML 5 CSS 5 6 مطلب جی ورژن کې کار کوي نو هغه پی جنی اجه دې ته نشه چتا وي لیکي سمپل ورن کې اری سټایل سټایل کلوز اوس دی HTML چې سونه ایلیمنٹس دي هغه ګوره موږ په دې greater than او less than په دې کې بل لیکو کنه لیکو مطلب دی HTML په دې کې لیکو کنه یعنی مطلب سٹارٹ اپ هغه ورته اپریټر ورته یا بریکټ ورته یا کلوز بریکټ یا اینڈ بریکټ یا مطلب greater than او less than د سی ایس ایس د پاره چې اوس په دې ته کوډ کې بس دا و پکې نه لیکي بیخي یو هم نشته پکې یعنی زه تاسو ته لیکم کنه مطلب هیډینګ فار ایگزامپل اچ 1 نو کوم ته چې زه دې هیډینګ د پاره د سی ایس ایس کوډ کو وایي په شاته دا به بریکټونه ختمو کله پاراګراف ته کوم کزه ټیبل ته کوم کزه لینک ته کوم مطلب سچ په HTML کې ایلیمنٹس دي د دې چې سات اٹریبیوټس دي دا به دې نو باسي دا به ذهن کې واچوي مزه اوس چې دا پاراګراف نه پر کوم کوم مسل پر دی باندې کوم دا پی په دې مالا چې دا پاراګراف دی دی بریکټ کې باندې نه سي بریکټ سره به وي HTML خبره ختم شو بیا دا بریکټ سٹارټ بریکټ کلوز خلاص تا ال تاسو وکول دل ته اوس موږ تل کوم چې فار ایگزامپل ز کلر وکوم ال ته موږ کلر نه لیکو نو ویلې نو ال ته موږ عارف لی چې کلر مساوي بندا سره لګو ډبل کوډ بواچو کلر بواچو دل ته دا مساوي نه دا مساوي ورته دل ته ډبل ډاټ لګي بس دا خبره به زه کې واچې الته ایکوال سنت مساوی نه ویلي دغه دا مې دا ته مساوی
نزور تم چیرہ کلر مساوی کی گی ایک زیادہ سے ملبانی دل تکارو کوئی خدے صحیح بتا ریڈ گرین یلو بلو یا کرو تو اس پروانہ کی خود یا روز تکمو گا ایڈواف کرتو بیا بعد نوٹ کی کلر ناخلی روز پرازی تاسو پر پر کومن لیکن ایک زیادہ سے مل w3school.com تلاشی چلی اشتیمل سونا مطلب کلرز دی خپل خی دی سی اس اس چې سونه کلرز دی خپل خی زه مو استاد ته خیمه زه چیرې مطلب دی کلر دی داشي او دینه بعد می هر یو سټیټمنټ چې ختمی یعرف اخره کې سیمی کالر ورکه ګوره دا سی اس اس کو شو خوبی به کې شش اوس خوبی به ترما دا ته ورته ولي ک کلر نو کلاس کې زه ای تو زیر زیرو خبر کوم نو روس ته نو مخ کې زه تاسو پیږي زه که سی اس اس لک تړلې باندې شکل دی چې دی باندې کوئی شو مخ کې ما سره خط لای شي ما ورته ولي ک چې کلر is equal to the data the equal to mana worki ek sadi se matlab hai waste har statement chupadi ki khatmi ki altagon ka matlab share laga space na bacho dut bas bhi kar lo color de da shikan tool is sar de save kar us se kuma da ek ma sara film yo paragraph nikal di control s se mega save ko browser par aag lama wo bola ke chide kam khawas apply kar padi bandi ra color is need shu us bol te khawas apply kar bol lag lega te انٹر بٹن لگے رہے شی عوام نے سر مسلسل انت لشی ضرور نہیں تے کسی نے کالن دے ورک بل جو تے چھے ہوا چھ فن ال تے بندہ فیس دے خط سٹائل دے نے دل تے چھے من دے ڈش سر یا بل اگے یسا پکا وٹ ویو لگے زور تے لکھو چھ فن فیملی گورا دا ساده شو لگے فیملی دے خط سٹائل دے نے شو ڈش بلا گئی ڈبل ڈاٹ معنی ایکول ٹو لکما خط سٹائل والے بن چھ مطلب دادی پیرشی سیمی کالن نے دیا لگے چھ بل سٹیٹمنٹ ختم شو ګوربه دیو سټیټمنټ ختم شو بلاک سٹار روان دی یو بلاک دی اوپن کیو دی ختم کی کنټرول دا دی ایچ ٹی ایم ایل پراپرٹی دی بیا په ریمیور کې د تخم چې دا دی ایچ ٹی ایم ایل سونه پراپرٹیز دی کستا د دې نووز نو د تاتاش ته تخم چې دی جنرال وای چې نو اول د کوډ لیول ځان پوي کوي ګوري تاسو یو کلر واخیست اپلین کاغه د خاص ټایل کې راغی اوس دې ته سیو ورکوم انټر بٹن دی ولګو را فن ډش سیو بیا به از ایکوال ټو ډبل ډاٹ لګي سونه سیو ورکه ټول پکسلز باندې باندې کې اندازه ورکه البته موږ ورته موږ په اگزامپل 1500 موږ له اندازه بای ډیفالت پکسلز اخلي دلته ورته ورکه چې دا پکسلز ته پوینټ دی فشې دی نو زه ته چې 1500 پی ایکس پکسلز دی بیا موږ سیمي کولم له ګوبر مې کانټرول سره مې سیو کړ وګورئ تاسو په دې باندې بیا یو پراپرټی خپل شو اوس دې کې چې تا زه اوس دې طرف راغلم خیر ټول پراپرټی په ترتیب سره وي بیکګراوند البته صرف موږ لیکو بیکګراوند دلته به بیکګراوند ډش کلر لیکو سوري بی جی کلر چې موږ راوړو کنه مطلب زه بی جی کلر راوړم لزما څه په کار بیکګراوند ډش کلر دی البته موږ بی جی کلر اخی سده ته موږ بیکګراوند ډش کلر راوړو نو زه اوس کوم کلر برواله بیکګراوند ته ما دا کلر وکړ سیمی کولن نو ورک کنټرول سره مې سیو کړ ګوره اوس ما دې پیراګراف ته پرونه دې ډیم کوډ وکړو دا 1500 بس کوډ ته شل وکړو کنټرول سره ما اوس دې دې پر ایمیل ډیم کوډ وکړو نو اوس دا کوډ ما ته په بل پیراګراف کې پرام پکا دې نو اوس دې سی اس اس کوډ خدای وکړو ته چې اوس لاندې نه دی لاندې اوس ته چې څو پیراګراف راوړې بل پیراګراف هم تا ولیکې ګوره پی دې سٹارټ کې پی دې کلوز کې په دې کې دې سمپل لیکلو کولا ورته ویل کې چې ویلکم ټو سی اس اس کلاس اس ته پیراګراف کې د لیکل مکوونه ټول پیپل مېز کې کنټرول سره د سیف ک او چې تر دې دا پیراګراف باندې دا خواص خپل کیږي نو څو چې ته نو پیراګراف تاسو لیکي دا به خپل کیږي ګوره البته یو کوډ شو یعنې د دې ریپیټیشن نه تکرار شو ډیزاین کې خلا راځي کم وخني سي کم بیا په ایکسټرنل مخو او سیستم نه ویني څنګه چې موږ په ټیبل کې سایت ډیزاین کړ فوټوشاپ په کلیبر باندې سلیسینګ وکړ چې مطلب باندې باندې تر شي لنګ باندې تور کو هغه مو کو او چې موږ سی اس اس ختم کولو دي دا نه موږ له سټیټک سایډ جوړ کو ځکه دې کې ډیر زبردست کولا سره راځي تر دې ګور پروګرام ته موږ بل کار وکړو به ما کوډ بل باندې کوو سی اس اس کنه کې چې یو وال کوټ نه تو څه چې زوس دې پیراګراف ته یو کلر ورکړم دې ته بل ورکړم نو دا کوي شو بیا خو موږ انلاین هم دې لپاره وایو اوس دا مره واخیسته کاپی مکو د تراغلم کنټرول وی سره پیسټ کو دا ایچ ار نو دوا کیستو چې مطلب راشي او دغه بعد تر راغلم دا اوس چې زما دا پیراګراف د ډیزاین کې نه دی خو نو بیا موږ ګورولې چې ان لاین دی تر ازو نو ته اوس مخکې خبرو کولې چې په ځبه په شمول باندې پیراګراف کې مودرې کې او دلته به چې سٹارټ کې دلته نه دی امر دی اشتمل غونډه کار د سی اس اس چې بل تاسو کار کوي نو اول چیرته پوه شو زه اوس چیرې بیک گراوند ډش کلر بیک گراوند کلر دی بدل شي زه چیرې د دې بیک گراوند کلر دی تاسو شي
څنګه کلر ورکو ته بس داسې کلر دي شي خا سیمی کولن بلګه کلر مو ته واخستو کلر دې څنګه شي کلر وی فار ایگزامپل ریډ کو سیمی کولن ورک بس د خاص ټیل ولا د معنی دی په کار سیمپل ان لاین خبره مو کول چې دا ډیزاین یو ګوري چې ولا بدل شو بیا هغه مو کيو پاراګراف کی مثال هغه مو داسې کو چې لکه دې پاراګراف یو هیډینګ دی خو دا پاراګراف مو راوستي بیا موږ ته موږ عمل ته ان لاین ډایرکټ کول کوي شو راځي ټول چې سم بدل کی چې سی اس اس زموږ ټول لیکچر کې ان شاء الله ختميږي چې څه بختري بیا کوي خپل مند اوس راځي د پاراګراف چې څه پروپرټي اوس دا ختمو راځي ولته نه دي ول چې زما د ټیکست په اړه لکه پاراګراف کې کوم ټیکست لیکو کنه زه په دې ټیکست باندې کم کم سہولتونه نو راوستای شم یو خو موږ په دې کې خبره وکړه چې بګراوند ته کلر ورکوي شو بل مونږ چې د خط سټایل بدلوي شو بل مونږ چې د خط سایز زیاتولی شو بل مونږ په کې څو کول خپل کلر بدلوي شو بل خبره دا چې د بګراوند نه دی بګراوند دې لپاره موږ ایمیج هم راخستای شو بیا موږ کو بګراوند د شکلر په نه ایمیج نو ایمیج به تاسو سره په دې فولډر کې پروت وي چې مطلب تاسو به د کوم فولډر کې نه دی زه کنټرول ډی سره دا مینیمایز کوم سی اس اس ټیسټینګ ولته دی HTML لیکچر مې راخستې بګراوند ته بس دا پکچر به روانم کنټرول سره زموږ سره بګراوند پکاته دا به بیا کنټرول ډی سره مینیمایز کو سی اس اس ټیسټینګ به اوپن کو کنټرول ډی سره به پیسټ کو ګورید ته موږ ډبل ای ډاٹ جی پی جی دا ما یو پکچر شو مینیمایز کړ نو دا تمہ سره ډایرکټ راغی اوپن میکر کچې ته تاسو ډایرکټ لیکي نو په دې کې یو آر ایل ضروری دی یو آر ایل مطلب د دې هغه پات خې تاسو چې مطلب د دې ای ډبل ای نوم دی ډاٹ جی پی جی سیمی کولن ورک کو نه شو اس ار سی باندې آفری نو دا مې سیو کړو څه ګوري ما ته په دې دوه کې بس شې راشي په بیکګراوند براشي او پدې کې هم ما سره ګوره د دې کلر مطلب بدل نه شو بیکګراوند دې ته بدل شي چې پدې باندې ما بیکګراوند نه دی اپلای کړی ان لاین کې چې ته کم کوټ کې ما هغه به اپلای کیږي ګور کلر او سایز نه راځي نه به میږي خو نور بیکګراوند ما سره بدل شو خو د بیکګراوند زه ختموم اوس پدې کې چې زه خبره کوم بل به مون سره ټیکس د الاین د ټیکس ډایرکشن د ټیکس اندین د ټیکس شیډو د د کې ډېری خبرې د منځ سره راځي خبره کوم په دې کې په ټیکست ډایرکشن باندې ټیکست ډایرکشن موږ سره چې دی د انډرلاین اوورلاین لکه فار ایگزامپل سٹارټ آر وین ورډ دلته چې کوم ټیکست ډایرکشن منګوې دا ما انتخاب کړی خو ګوره انډرلاین ورکا فار ایگزامپل د پاسه په داسې لیکلا ولا پورته لاین ورکا یعنی مطلب دا په پاراګراف کې دا خبره تاسو په ټیکست ډایرکشن کې کولای شي یو چې په لیکي تاسو ته ضروري دی ډبل ډاټ په فار ایگزامپل زو ته چې مطلب اوور لاین اوور لاین څه مطلب د پاتې د بلون شي نه زما چې کوم ځکه پاراګراف ته براوزر تراشي د دې اوور لاین راشي دا څه کاری تاسو ته اکثره موږ دا لکه یو ټیبل باندې یوز کوو او ځکه چې یو پاراګراف کې لیکلي دا ګوره هغه ټیبل تاسو ته راځي بعض یو کې ډیر سخت کاری لیکي راځي نو دا موږ ګوره اوور لاین یوز کوو زرا هم دا واپس ختم کړ د ویډا ډول له زو ته چیرې مطلب ما ته دا په کار دی انډر لاین سیمی کولن ډول له کنټرول اس سره مې سیو کو او براوزر ته راغلم دې دې مې ریفرش نو ګوره مطلب لاندې انډر لاین دا یعنی مطلب مخ کې په اخیرنی لاین کې دا انډر لاین په اول نه شروع شوی و دې تاند د پاتې کپی دې لیکي دا واستل واړم نو زه به تراغلم دې تر ودا ختم کو ټیکس ډایرکشن مونږ لیکو ډبل ډاټ و لګو نو دا ګوره مونږ ته د پاتې لیکي دا وړي سیمی کولن سره سیو کړ او دې له بعد هم براوزر ریفرش کړ اسی زه چې په لاین هم اپلای کیږي نو کله تم راځي اخو نه وایو خیر راځي ګوره کدا ته زه اوس مثال په تور باندې کوټ کوم په انټرنل سټایل شیټ کې ته هم دا ورکړ په ایکسټرنل کې یوز کوو شي په لین کې یوز کوو شي ته صرف دا کوډ یا ته مونږ چې دا مو په دریو طریقو به یوز کوو شو نو بدل نه دی چې ته اوس چې استاد لین کې به بل شي په ایکسټرنل کې به بل شي په انټرنل کې به بل شي بدل نه دی هم دا کار ته کوو شي خو مونږ دا کار چې کوم اوس خو یو لکچر په لکچر په انټرنل کې زکه کوو چې لږ دی باندې شته مې چې هم مونږ شته مې سره ټچ کوم دا ټچ کو نو مونږ سره بیا مشکل پکې دی نه نو دا ګوره مونږ سره ټیکس ډایرکشن دی چې څنګه مونږ لګو کوم دی ورکو وای شو بل ما سره چې دی ټیکس ا زما ټیکس انډل دی مطلب څه شی دی لکه اوس ګوره دلته نه دی دی کې تاسو دا پاراګراف دې سایت کې مطلب دا فرست لاین خبره تاسو ته کوي
دا ګور دی لیفټ سایډ دی کرایټ سایډ دی نشدې دی مارجن خبره کوم زه چې زه دې ته فاصله ورکول غواړم نو دا دې ته فاصله ورکې سوره نو ورکو 50 پی ایکس نو ملي چې په دې کې به پکسل پوینټ ور سره شو کو چې په اندازګری واحد بایټ ور سره خو ریفرش کړی تاسو ته یو مطلب فرست لین دی یو پاراګراف اکثر ډیزاینو کې موږ دا سیوس کوو نو دا فاصله چې کوم ولې ملي ته موږ کو دی په کوم شو خپل ما سره په دې کې دی الاین الاین نو څه مطلب دی الاین خو موږ په اچټیمل کې ویلو کنه سنټر ترته به رائټ ترته به اندازګیری وایي د کوم طرف ته جسټیفای کول غواړي مطلب سنټر موږ واخیستو دا موږ الاین دی خود ته وګورئ تاسو یعنی اما د سی اس اس چې کوم ټول پاراګراف سنټر ته شو څه کوي نه معلومیږي تاسو دا یو چي دی نو مطلب دا دی چې د اچټیمل کومه پراپرټی کوم الیمنټس کوم اټریبیوټس چې ستاسو په ذهن کې دی هغه دلته شته هغه نه بدی کې زیات خود ته خو دې دا چې یو ځل کوا نو چې هغه ټول یو پاراګراف ته څونه کار کوي نو تاسو ته راځي بل کچې د تاسو په دې کې ته بدراو کراوي کلر کراوي مطلب بل موږ سره امپورټنت چې په دې کې لاین هایټ دی چې شری موږ سره یعنی د لاین هایټ څونه ورکول غواړي دې نه مطلب دی اجمل لکه اوس دا لاین دی کنه لکه موږ چې ورډ کې لاین سپیسینګ نو دا دې نه څونه فاصله کې نو دا لاینونه چې زه په فاصله دی واخلي فار ایگزامپل دا به زه ورکوم شل پکسلز کنټرول اس سره میسیف کړ دې ته لاین ډیش هایډ ویلې شو چې زما دا لاین دی دې نه فونه لري دې نه ریفرش کوم دې لکه بيخي سره نشدې شو دا شو ته دراوم دا مې ته سوک شپې ته مې کو بيخي چې مطلب لږ زیات شي چې مونږ یې خو وګورو اوس کاری تاسو ته لکه مطلب دا خو خیر بیا خو موږ سی اس اس به علم خص د کوي نور دا پراپرټي باندې چې موږ پرکټیکل یو سایت ته کې نو چې راځي دا زو تاسو ته خپل شوې په دې ځکه موږ که سی اس اس سی اس اس به ورته کوو که HTML HTML به ورته کوو که جاوا سکریپ جاوا سکریپ ورته کوو بیا دا ډیفرنت طریقې دي چې تاسو ته کوم طریقه باندې کوي نو دا څه کوم کیږي نو دا ګورو دا موږ د لاینز د دې سټایلز دی کوم سره ګوري په دې ته راځم ما سره لاین ډیش سټایل دی سټایل نو مطلب دا دی چې دا فار ایگزامپل د بولډ اټالیک او د دې دی هو دي چې کله ستا سوال دا ټیکست تاسو څنګه ډیزاین کیږي اوس خو دا کو چې تاسو دې ته وکړو زه ته ورته تراشم دې بولډ نه لاندې لکه یو نو نیوز کو ته زه مونږه عارف چې دی یو اچ 1 لرو یو اچ 2 لرو مطلب هیډینګ 1 هیډینګ 2 هیډینګ 3 هیډینګ 4 تر هیډینګ 6 ما اچ 1 راکسته اچ 1 نو واپس کلوز کړ په دې کې مې ورته ویل ک ایرا سافټ کنټرول اف سره مې سیو کړ براوزر ته راغلم ته ایرا سافټ اوس دا ایرا سافټ مطلب لکه موږ په دې کې څه شی لیکو اکثر موږ پر ایزام پر ورته لیکو اباوت اس اکثر په یو پیج کې چې هغه اباوت اس پیج کولای کی پر دې باندې کې چې اباوت اس یعنی د کمپنۍ یا اباوت اور کمپنۍ یا لاندې پاراګراف کې لیکل کیږي خو دا اباوت اس دا څه لګه هډینګ 1 یا هډینګ 2 دا څه هډینګ سایز کی نو په دې باندې تاسو چې دا کوم ټیکست باندې چې تا دا کومه پراپرټی ویلي کوم به په دې باندې اپلای کا په ټیبل باندې اپلای کا په لین کې باندې اپلای کا مطلب چې سستا په ځین کې په دې HTML اټریبیوټس کې مو خو ټول وایو راځي خو مطلب دا ته اوس په دا ځین کې واچو چې هم دا کوټ ته کزه دې ته اوس بیکګراوند ورکوم کزه دې ته کلر ورکوم کزه دې ته فانت فیملی ورکوم کزه دې ته لاین هاید ورکوم کزه دې ته فانت سے ټول ته بیا اپلای کوم شي سچ استا ځین کې ګرځي هغه ټول ته اوس مثال په تور باندې دا هډینګ په اړه کزه دې ته کار کوم دا خو دې بلاک ختم شو لاندې انټر کزه نو سیم کلیک H1 ځکه هډینګ 1 یو شو خو هغه بریکټ کې باندې لیکو بیا به دا باډي سٹارټ کوم باډي ورته لوس کوم او دلته به زه اوسو تلیکم فار ایگزامپل سمپل زنه ورته ویل کوم چې کلر بس کلر تیار ما سره ډیلیور نو سمپل زرا خپل کلر می دار واخیست سیمی کولا نو ورته کنټرول سره هم سیو کړ وګورئ تاسو زه اوس راځم دې ته راځه شاته ورکوما بیکګراوند بیکګراوند ډیش کلر بیکګراوند ته ما کلر ورکوم سیمی کولا نمونه گو ترمیت مانا ورکی یعنی مطلب سٹیٹمنٹ ختم شو بگراؤنڈ امور کر شو سچ اس طرح سفقه نی دا اوز برا که پاراگراف دے که هیڈنگ دے که لیس دے یعنی مطلب دا پروپرٹی تاسو کی نی پتول باندی اپنی کی دا دی چشی خکار شو ستاسو انٹرنال شو نزمان دی سی ایس ایس سٹار شو سبا تا با خبر اکو بسیشی بانده دکی اوسو کسان ندی را گلی خیر